عشق مونږ پوهیږو نه محبت مونږ پوهیږو. ما یو شی دی زما اشنا دی ما لکه خبره وه خدای په راسته چې نه ته شیعه شیعه نه زه سني سني وایي چې ولې مونږ دواړه شیخیلان یو په پردو واده تنګلونه غږو. شیعان علی راشه کنه زه درته وښیم هغه درد چې کوم درد د علي او د هغه د ملګرو پړه کې و د جناب محمد رسول الله مطابق دی. خو وګوره علي زه هجرت کوم مدینې ته یم د ټولې مکې دشمندار د ټولې مکې زما کټ کې به د شپې څوک سملي دشمندار سړي کټ کې به سملي خبره کوي. زما اشنا ده نن مې ولیدم هلکه ښکارې نه وی دا څه ورځې د هلک ګوله غوندې وایي چې په بجلیګر ملا چا ډس کړی دی زه درتلم مانه چې رښتیا پې څوک ډس کوي زه ونه لګم. دیکھو وګوره علي سردار کونین ورته وای اے علي زه خو به بېګاله ځم مدینې ته هجرت کوما ابو بکر بمرا سره زما تالاشی بالی خلق برا پسی گرزی زما کٹ کی بسوک سملی. حضرت علی ورطو فرمائی یا رسول اللہ ستا کٹ کی بزپروتی ما زما کٹ کی خوبت پروتی زگورے دا ٹولی مکی دشمندارم و یا رسول اللہ کاش جا غورس خدای راولی چکم غشاو تورا پتا چلی گی چی پاگی زما اور میگ غش او ته بچ عشق دیتا ہوئی عشق دیتا ہوئی پا جنگ احد کے دا سردار کونین غاخ مبارک شہید کی ویسے قرنی پغرونو کی اسی گی چیلائی گڑی ساتھ لی دی چاورتا ہوئی اتا چپی مینی داغا خویو غاخ مات شوید دامبور راواغستا دزان نیو غاخ ہوئیست بیائی ہوئی چاسے نا چی زما دا محبوب پاس غاخ ماتی او مالان لیویست نو پاس نیویست بیایوی چاسے نا چا دا جام نیوی مادا آویست نو دا جام نیویست لکیرال چی پتہ نلگی چی زما دا محبوب کم غاخ ماتے خوراش دخلین طولو باسنا با پخپلا پکرائش عزیزانو راغلم ندی سردار کونین لیدلم ندی و نالی دو پی مائن و نالی حضور چه وفات کی دو وصیتی وکن چه عمران زما دو وفات نرستو دا زما جو بابا پاس پغر کی یو اویسی قرنی اسیگی زما دا مرگ نرستو دا زما جو بابا غلیو سے اللہ حضور دا وفات نباد چی جو باوا لڑے اویسی قرنی تے ہوئے دا خدا بندہ سامل دکرے دے چی دا محمد رسول اللہ دمرا منظور نظر وے ورطوی اے عمرہ واللہ کا نور پوئیگم دا چیلے او گڑی میں ساتلی دی او دا دی زینب عاشق ما ورغلیم نیم لی دلیم امنو خدا میں واوری دے چی دا غاف مبارک مات شوید نماخ پل ٹول غافو نویس چی زما دا محبوب یو نی نو زما خلقی دی ٹول نی عاشقی دیتا ہوئی عشق دے عشق رنبا عشقا غزا بچی دین دا پارا قربانال سوال نہ کرے رنبا عشقا دا دوادال حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ رنبا عشقا دا کٹ کے پروت تے استاد ملک دا ودون رنبا عشقا څنګه د شرمیدلی ملک اوسېدو والاو ستاسو د ملک د واده رنبا عشقا څنګه
الکسرا د دنیا لوندان لچران لوفران لپنگان را مرګري شي ټول شپه په وی سي ارونه ګوري ټول شپه په دمتوب او کنجرتوب ګوري ټول شپه په بلو پرنټونه ګوري ها دته دا بي پیجن دا قسم په خدای دې سره ته نه کې دی نه پیژن اشاره کوا دوی بنیاد ترس پورے گئے الکا 13 ورځې د هندستان دم چراغله دا سنامه ها دلیپ کمار اسلام خپنه شه